نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبفضلك وبكرمك، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله مولانا العظيم. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا: أرضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال على النبي عليه الصلاة والسلام. أغران محترم ودى پخت ورادي تلویزون دار الافتاخ پر وندا، او که غواړی چې تاسو لمونږ سره خپلې اړیکې خپلې پوښتنې شریکې کړئ، نو زمونږ د تلیفون شمیره د تلویزیون په سکرین باندې معلومیږي. زه مولوی میرولی ستاسو خدمت کې حاضر یم، او انشاءالله چې ستاسو پوښتنو ته به جوابونه درکوو. بخښنه غواړو، یو اړیکه دا به واخلو، پس د هغې نه به بیا لمونږ سره اوسېږي انشاءالله. چې السلام علیکم. وعلیکم السلام. گرانه که نوم دې را ته وښیې، او کوم جنه دې مونږ سره اړیکه نیولې؟ قربان سلام کابل نه اړیکه نیولې. نوم دې که بیا را ته وښیې ګرانه. ښه، عبدالسلام وروره، پوښتنه دې وکوه. مولوي صاحب، پوښتنه دا ده: بعضې خلک خپلې ښځو ته کنځاوې کوي، دا څنګه دي؟ خپلې ښځې ته کنځاوې کوي، یعنې پوچ ورد ورته وایي که نه؟ ښه، بله پوښتنه خو نه لرې؟ ښه، او بله پوښتنه دې ګرانه. مننه، خیر اوسېږي. د کابل کوم جنه دې مونږ سره قربان اړیکه نیولې ده؟ ښه، مکریان نس رئیسو. عبدالسلام وروره، انشاءالله چې ستا پوښتنې ته به جواب درکو، او منتظر اوسېږه انشاءالله. چې په مخه دې. ښه، راځو دې ته ګران لیدونکو چې یو ځل به بیا هم ووایي چې زمونږ د دارالافتاء خپرونه ده. که غواړئ چې تاسې له مونږ سره اړیکه ونیسئ او خپلې دیني پوښتنې شریکې کړئ، نو زمونږ د تلیفون شمیره د تلویزیون په سکرین باندې معلومیږي. بخښنه غواړو، یو اړیکه دا به واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر د خدای پزل ده که نوم دې را ته وښیې، او کوم جنه دې مونږ سره اړیکه نیولې؟ قربان، زه خو ببرۍ کې یم مولوي صاحب. ما له پلنډۍ نه تا سره اړیکه نیولې. ببرکه وروره، پوښتنه دې وکړه. وروره، زه پوروه یم، کارزار یم، له افغانستان را تښتېدل یم. د غرمال مونځ او بس څنګه کېږي مولوي صاحب؟ ښه، صحیح شو. یعنې تا مونځ او اودس څنګه کېږي؟ او تا خبره ده، خدای دې وبخښه، خدای دې جنتو سردار. مننه، خیر اوسېږي. بله پوښتنه خو نه لرې؟ یاره، بله پوښتنه خو نه لرم. همدغه بس ده، تښتېدلم او زړه مې وچ دی. زه هلته پوروړی شوی یم کابل کښې، او زه د په کې کېږم. د لمونځ اودس پنځه وخته ښه تېر کوو، خو د لمونځ اودس زمونږ څنګه زیاره. او په دې مې پوهېږه چې څه ستونزه وه، چې دغه قرضداري دې د کومې ستونزې نه وه؟ مولوي صاحب، دغه د نمرو دغه د هغه چې کوم نمرو نمرو کار او بار ته اوبس په دغه کښې پوروړی شوی یم، او ښه ډېر پوروړی شوم. تقریبا دوه درې سوه نفر روپۍ قرضه راته وه. نو مونږ به درته دعاګانې کوو، او ته هم دعاګانې مانځه کښې کوه، او انشاءالله چې زه به بیا درته یو هغه وښیم، په همغې باندې عمل وکوئ. خدای مهربانه ده، او منتظر اوسېږه پوښتنې ته به دې جواب درکړمه. صحیح شو. خدای په مخه دې. ښه،
ګران لیدونکو د عبدالسلام ورور د کابل نه موږ سره اړیکه نیولې وه. د مکریانو نه دی وایي چې خپلې ښځې ته کنځل کول څنګه دي، یعنی خپلې ښځې ته هم پاش ویل یا مرادې بدې ویل دا څنګه دي، آیا دا جایز دي که ناجایز دي؟ بښنه غواړو، د اړیکه به یې واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې ده، په ډېرې بښنې سره چې د دې اړیکه قطع شوله، خدای دې وکړي چې د دوی اړیکه بیا له موږ سره ټینګه شي. خو به هر حال راځو دې ته، ګران لیدونکو، چې بعضې د لیدونکو پوښتنې کړې، دوی ته به جوابونه ورکړو. او د دغه ورور چې د موږ سره اړیکه قطع شوه، نو دا چې هر څوک او خدای دې وکړي چې د دوی بیا اړیکه له موږ سره ټینګه شي. نو عبدالسلام د کابل نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي د خپلې ښځې ته کنځل کول دا څنګه دي، چې خپلې ښځې ته یو سړی بعضې خلک کنځا کوي، د هغوی ورور هم ناست دي او خپلو خپلوانو او اقربای هم ناست دي، او بیا هم یو سړی ردې بدې وایي، آیا دا څنګه دی؟ ګران لیدونکو، دا یو ناوړه عمل دی، یو ناروا عمل دی. دا باید ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله رب الجلال په تمام معنا او سره فحشا او منکرات بند کړی دي، او د دې هیڅ چاته هم ویل پکار نه دي. دا دانه چې یوازې خپلې ښځې ته جواز لري او بل چاته جواز نه لري. دا خپله خوله باید همیشه د پاره سړی کنټرول کی. دا فحشا ویل دا د سړی خوله بلمازه کوي، خوله د سړی چټلوي. له دې نه په عمومي توګه باید سړی توبه وباسي، او هیڅ قسمه فحش ویل باید د خولې نه د چاتال ونه وځي. ګران لیدونکو، بښنه غواړو، دا اړیکه د یو ځل به واخلو. السلام علیکم. الو. السلام علیکم. جوړ بخیر. شکر د خدای پزل دی که نوم دې را ته وښې. وښه یې اورم، نوم دې را ته وایه. غږ دې راځي ګرانه؟ ستا غږ راځي، پوښتنه دې وکړه. اوله ما د وردګ ولایت څخه اړیکه نیولې. ما نن دوا جان ده، دلته که چیرې د هغو چا اولاد نه وي او هغه وغواړي چې یو بل د بل چا زوی واخلي، وړکي نه کښې وساتي او شیدې هم ور نه کړي، او د هغې سره دغه کور کښې کېناستل جواز لري که نه؟ یعنې اوسېدل یې په خپل کور کښې جواز لري که نه لري؟ راځو دې ته، ګران لیدونکو، چې فحشا ویل منکراتو نه، دې نه باید په مجموع توګه کې ځان سړی وساتي. او دا ناروا کار ده، دې نه باید سړی مؤمن مسلمان چې وي، هر څوک چې وي، باید له دې نه سړی ځان وساتي. بښنه غواړو، دا اړیکه ده، یو ځل به یې واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. شکر د خدای پزل دا که نوم دې را ته وښي. او کوم چې نه دې موږ سره اړیکه نیولې، قربان. عبدالرازق ښه، عبدالحبیب پوښتنه دې وکړه. عبدالحبیب وروره، ښه، عبدالودود عبدالودود وروره، پوښتنه دې وکړه. سړي نه مونځ قضا شي، خو په قص باندې یو سړی مونځ قضا کړي که نه؟ ښه، بله پوښتنه خو نه لرې؟ یو سړی خپل ځان وولي، ښه، صحیح شو. بله پوښتنه دې؟
ستړی شو. هغه اوله پوښتنه دې څه شوه ګرانه؟ اوله پوښتنه خو مې دا چې ستاسو لمونځ قضا کې څنګه کېږي؟ او په قصد باندې لمونځ قضا کې ستړی شو په مخه دې ښه خدای تمان. راځو دې تګران لیدونکو چې پښه منکرات او مسله وا الله رب الجلال فرمایي چې ان صلاه تنها عن الفحشاء والمنکر. په تحقیق سره دا مونږ چې دا تمام پښه او منکرات او نسړې سات تلکیږي. خو بیا دا نه دی ویل شوی چې خپل خځې ته ویل جائز دي او نورو ته ناجائز دي. ګران لیدونکو خپل خځې ته اکثره خلک د مور او د خور او د دې چټیات هم ویل کیږي دا هم بلکې مونږه او رو په خپل غوګونو اوریدلې دي. اکثره خلک دا کنزلې کوي خپل خځې ته بخنه غواړو. د واخلو السلام علیکم. السلام علیکم. شکر د خدای پزل دا کوم دی راته وخی کوم جنه د مکسر اړی کنه ولې قربان غلام نبی خبر کوم پکتیکا ولایت نه. غلام نبی ورو را پختنه دی وکوه. پختنه دی مولوی صاحب دا موټر پروسی کی چې موټر پروسی دی مخبل ای او دا کمیشن دی مخبل ای او موټر دا خپل خر کی یو کړه کمیشن خپل به جواز لري کنه نه. یعنی چې بل ملګری در سره پکې شریک وي. یا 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 دې چې موټر مو ته یو موټر پروسی نه ته. بله پوښتنه خو نه لري. په مخه دې ښه ګران لیدونکو راځو دې ته چې پاشا او منکرات خو منه دي او دا باید په هیڅ صورت سره څوک نه وایي. اکثره ځایونو کې خلک خپلې ښځې ته خور او مور یادوي نو دا ډېر لوی جرم دا ځکه چې هغه دې د ښي نه راځي او هغې سره نکاح هم نه خېږي. همدغه رنګې خواښې ده چې هغه د مور په ځای ده. دا یو لوی ګناه ده. باید دې نه مسلمانان ځان وساتي. بښنه غواړو. دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. په ډېرې بښنې سره چې د دې ورور اړیکه قطع شوله. خو دې وکړي چې دی بیا له مونږ سره اړیکه ونیسي. نو راځو دې ته چې او دویمه پوښتنه یې دا وه د دې ورور چې د خپلې ښځې سره د شا د خوا نه یعنی لیواتت کول ورسره څنګه دي. ګران لیدونکو د غټ او د سماتې د لارې نه یعنی چې لیواتت ورته ویل کېږي دا لویه ګناه ده او جرم دی. خو لیکن ښځه پې طلاقېږي نه. طلاق نه واقع کېږي خو لیکن عظیمه ګناه لري. باید مسلمانان دې نه ځان وساتي او د هغې نه صرف نظر چې بښنه غواړو. دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. که نوم دې را ته وښیې ګران او کوم جنه دې مونږ سره اړیکه نیولې قربان. اسرائیل اور اورا پختنه دی وکوا مولای چې پختنه نه تا را جدا څخه دا
اولاد به وسته دیر خلق را اولم مخنوه را تو میشد کولی سلو سیدل بنا بچاره مو اول سو آغام راوی که مخنوه کولی شو رسیدل و اولاد تمشه برا جایز با کمت جنسا مخنوه ایتی بخنه غواره دا پختنه دیو زل بیا تکرار کرد لکه یو سړی دی ماشومان و دی بندیدو دا پار دوا او خوری کنه یعنی که پا دی نوم باندی او خوری چه بچان می دیری گیا و دی دیز آغا نشما پورا کوله یعنی روزی ورته تا دی دا بخوراک سامان چو کرالوی یا با داد چکن آمالای شد مثال دیگر کوله نیشی بچاره اینچی من لیلی کوملی وګړي ونا او خاطر انسان امکان نشته چې دوی اداره کړي دې مستوی راواله کنه ښه بله پوښتنه خو نه لرې ما تشکر یعنی تشکر پانه مننه خیر اوسې یعنې دغه نور خو زنانه خو کومه ستونزه نه لري نه نه صحیح شو بله پوښتنه که نه لرې نو په مخه دی ښه څه ښه ژوند درته غواړم انشاءالله چې پوښتنې ته به دی جواب در کړو سرستان علیکم صاحب السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په مخه دی ښه ګرانه په مخه دی ښه ګران لیدونکو راځو دې ته چې د ورور بله پوښتنه دا وه چې دا خو مې ورته وویل چې د شا د خوانه حرام او ناروا ده خو لیکن ښځه پرې نه طلاقېږي طلاق پرې نه واقع کېږي خو ګناه کبیره ده لکه څنګه چې عام لواتت ته همداسې دا هم ده باید مسلمانان دې نه ځان وساتي ببرک لاورپنډۍ نه مونږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي زه ډېر قرضدار یم زما لمونځ څنګه دی زه له قرضدارۍ نه افغانستان نه تښتېدلی یم آیا دلته چې زه اوس لمونځ کوم نو زما مونځ څنګه دی ګران وروره ببرکه نو خدای دې ځکه دا خو یو مجبوریت ته یو د مجبوریت په اساس باندې تلی انشاءالله چې الله به دې مونځ قبول کړي خو یو خبره درته کومه همیشه د پاره دې چې دعا کوله او دا نیت ولره چې زه به قرض خلاصوم او د قرض د خلاصي په نیت باندې دا اقدام وکوه چې لس او شل روپۍ دې پیدا کولیم بس یو یو قرضدار ته یې رالیږه انشاءالله خدای مهربانه دی ډیر لږ وخت کې به ستا قرض خلاص شي خو همیشه د پاره دې چې مونځ کوو او دعا دې کوله نو ته همیشه د پاره دعا کې وایه چې خدایه زما بس دغه قرض مسله له مانه لرې کړي او خلاص یې کړه نه خدای مهربانه ده او خدای به دې تا قرض مشکل حل کړي او قرض به دې خلاص شي دا اوشا د میدان وردګو نه مونږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي که یو ماشوم سړی پیدا کړي او بیا یې په کور کې لوی کړي آیا د ده په کور کې ساتل څنګه دي چې شیدې ورته نه وي ورکړي ګرانه وروره دا محرم نه دی دا غیر محرم ده دې سره بیا اتا د لور نکاح ورسره خیږي مثلا د خور نکاح ورسره خیږي دې سره همداسې بیا نو دا خو نامحرمه سړی ده دې نه باید کوروالا ټول ستر وکوي او زمونږ په مسلمانانو کې دا یو مشکل شته چې داسې یو عام سړی پیدا کړي او ماشوم په کور کې رالوی شي ولو که هغه د هر څوک وي بیا وایي دا خو وړکی ماشوم دی مونږ په مخ کې رالوی شو همدا وړکی ماشوم ځوان دی او زلمی دی او دې نه باید خلک ډډه وکوي او زنانتې نه ستر وکوي او یا یې داسې کړي چې بیا دومره در باندې ګران وي او ماشوم هم پیدا کړی وي او بیا د کور نه هم لرې نه ځي نو بس بیا ورسره که لور وي لورې سړی ورکړي که لور نه وي خور ورکړي مقصد ورته په نکاح او څوک ورته په نکاح کې په خپله کورنۍ کې نو هغه بیا به د کور سړی شي نور دغسې سارانۍ سړی ده هغې سره ناسته ولاړه د تاسو د خپلو سیاسرو دا ناروا او حرامه ده باید دا ونه شي راځو دې ته چې عبدالودود د غزنی ولایت نه مونږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي چې په قص سره لمونځ قضا کول څنګه دی که یو سړی په قص قصدن او عمدن مونځ قضا کړي ایا دا څنګه دی
ګرام لدونکو نبی علیه الصلات والسلام فرمایي چې لوی مجرم د دنیا هغه څوک دی چې دی د نه مونځ قضا شي، یعنی په قصدن دی مونځ قضا کی د دانو بیا کافر کیږي نه، خو لوی جرم دی. بعضې علما او د دې دپاره مختلفې سزاګانې ښودلې دي چې دا دې باید په دې سزا باندې محکوم شي، په دې سزا دې محکوم شي. خو به هر حال لنډ او خلاصه به یې درته وایم چې د الله په نیز باندې ډېر لوی مجرم ده او ډېر لوی ګناهګار ده. او بیا نو چې د قصدن او عمدن یو سړی مونځ قضا کی، د صحابې په باره کې دومره وعید راغلی دی چې بیا هم سړی د هغې باوجود د هغې نه چې بیا سړی هغه قضا هم را وګرځوي، خو الله ربالجلال ده ته به د هغې سزا ورکوي، ځکه وخت باندې مونځ فرض ده، خپله وخت هم فرض ده، لیکن دا وخت د فرضېدو دا تا ترک یعنی بیا د قضا وکوله هم جرم لري. او کدا بیا نو یو سړی قصدن او عمدن یو سړی مونځ قضا کی، د دې جرم ډېر زیات دی. مونږ ته به استادانو ویل وای ګوری ای طالبانو یاد ولري که کله خدای مکه یو ګناه درنه صادر شوه، یعنی مونځ قضا شو او په هغې کې تاسو زړه ته کوم درد ډېر وبخئ، که درد ونه رسېده د درد احساس مو نشو کولی، نو په دې پوه شه چې تا په ایمان کې ضعف راغلی دی، ایمان دی ضعیف دی او ضعف الایمان یې. او که داسې و چې پې خفه سوې پې درمند سوې چې خدای مانه دغه دی یا د فکر نه و مونځ رانه قضا شو دغه دی یا دغه ثواب کار و دا رانه پاتې شو یا خدای مکه درته یو ګناه صادره شو ګناه وشوه رانه، نو په دې تا ته که کوم احساس او درد پیدا سو نو په دې پوه شه چې ته مسلمان د اسلام نو د اسلام جذبه در کشتا او د اسلام قوت در کشتا. نو ګران لیدونکو بهترینه خبره دا ده چې سړی نه مونځ قضا شي باید درد په احساس کی، باید دې احساس وکړي چې خدایا ما نو ګوره چې نن مونځ قضا شو او په دې باندې ډېر دی خفه سي د هغې قضا را وګرځوي. ګران لیدونکو مونځ باید په هیڅ وخت کې څوک قضا نه کړي، او د مونځ قضا کېدل نه دي راغلي، او په قصدن یې که څوک قضا کوي نو ډېر جرم ډېر زیات دی. او دویمه خبره یې دا وه د دې ورور چې یو سړی خپله ځان قتل کړي، آیا دې ته شهید ویلی شي که نه؟ ګرانه وروره، شهید خو یو وارې نه دی، بلکې دا ګناهګار دی، دا مجرم ده چې د په خپله ځان په خپله مړ کړه او د ځانې مړ کړه، نو دا دې نه لوی جرم بیخي بلشته نه، ځکه دا داسې ده چې د یو نفس مړ کړه. او الله ربالجلال قرآن عظیم الشان کې فرمایي چا چې یو نفس مړ کړه هغه دپاره به جهنم جزه سزا وي، او تر قیامته به دی په مغه جهنم کې فروت وي او دوامداره به دی د دا جهنم ځای وي. ګران لیدونکو ډېر لوی جرم دی، ډېره لویه ګناه لري چې یو سړی خپله ځان په خپله وژني، او دا ګناه کبیره ده، او قتل یې وکاو ده او بیا د خپل ځان قتل وکاو او خپله ځان مړ کړه، نو دا لوی جرم دی. او نو دا بعضې وختونو کې داسې ستونزه راځي چې کله یو سړی په خپل کور کې ډېر مایوسه شي، او یا کور کې د یو شي طلب دی کوي او څوک هغه د ده خبره ونه مني بیا هم داسې کار کوي، یا دا چې یو سړی بس داسې وي چې یو بلې ستونزې سره مخ شي، نو بیا دی دا کار کوي چې خپله ځان په خپله وولي. خدای دې مسلمان وساتي دې حال نه، دا ډېر لوی جرم ده، ډېره لوی ګناه ده. او چې ته په خپله توپک یا تومانچه راخله او په خپل غوږ باندې ږده او خپله ځان وژنه، چې دې کې هېڅ د اسلام کوم خیر نشته، هېڅ د دین پکې کوم خیر نشته، نو دا ګناه کبیره ده، باید مسلمان دې نه ځان وساتي. همدارنګې اسرائیل و د ایران نه مونږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي که د یو سړي ډېر ماشومان وي او دی په خپله غریب وي، آیا دې دپاره جایز ده که ناجایز دی د ماشومانو دوا وخوري او هغه ماشومان بند سي؟ یعنی د ماشومان نه غواړي چې دی ډېر بچیان پیدا کړي، او د هغې به دی وایي چې روزي څنګه وي، او هغې دپاره به خوراک او سکاک انتظام څنګه برابرېږي، د هغې دپاره به د کالی او جامو او د تعلیم څه زمینه برابرېږي؟ ګران لیدونکو دا بیا ناروا او حرام کار دی
چې سړی په دې نوم باندې خپل اولاد بندوي چې دې ته به روزي څوک ورکوي، دې ته به خوراک اسکاک څوک ورکوي، دې ته به جامې څوک برابروي، دې ته پاره به ډوډۍ څوک برابروي. دا ناروا عمل دی، دا یو ګناه ده، ګناه کبیره ده. ځکه الله رب الجلال رازق دی. بخنه غواړو دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. که نوم دې راته وښیې. ګرانه، نوم دې بیا راته وښیه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر د خدای په نوم. نوم دې؟ امین الله ورور ته دا پوښتنه په ډېرې بښنې سره چې د امین الله ورور اړیکه قطع شوله او د ده پوښتنه مونږ وانه شو اخیستی چې د څه وویلې. نه پوهېږم چې دی ډېر ستړی و او ډېر داسې سفر روان و چېرته ته که څه مقصد یې و. خو بهرحال راځو دې ته ګران لیدونکو چې الله رب الجلال قرآن عظیم شان کې فرمایي چې زه د هر مؤمن مسلمان رازق، بلکې د ټولې دنیا د ټولو مخلوقاتو په دنیا کې چې څه مخلوق دی دې ته رزق الله ورکوي، روزي رسان الله دی او دې ټولو ته الله رب الجلال رزق ورکوي. او همدغه رنګې ګران لیدونکو الله رب الجلال چې دی د ټولو مخلوقاتو روزي رسان چې دی، رزق ورکوونکی چې دا هغه پروردگار او خالق دی. لکه څنګه چې دنیا کې مخلوقات پیدا کوي همدغه شانتي ورته هغې ته خوراک انتظام هم برابروي. د سلیمان علی نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې و سلیمان علیه الصلاة والسلام خپلو الله رب الجلال حضور کې خپل عرض پیش کړ چې قربان یا الهی رب العالمین، زه غواړم چې د تا مخلوقاتو ته یو ډوډۍ برابر کړم او یو ورځ ورته ډوډۍ برابروم. الله رب الجلال بلا کیفه د خپل وحی په ذریعه باندې سلیمان علیه الصلاة والسلام ته وویل چې سلیمان علیه الصلاة والسلام ته نشي کولای چې ته زما مخلوقاتو ته رزق ورکې، روزي ورکې. او د هغه سلیمان علیه الصلاة والسلام ګوري تخت په هوا ګرځېده، د هغه تمام ډېر مخلوقات د هغه تابع وو او د هغه به چې څه امر ورته وکاوه. بښنه غواړو دا اړیکه یو ځل به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. ګرانه، که نوم دې راته وښیې او کوم جنه دې مونږ سره اړیکه نیولې ده. په ډېرې بښنې سره چې د دې ورور اړیکه قطع شوله، نه پوهېږم چې ستونزه یې څه وه. خو بیا هم خدای دې وکړي چې دوی اړیکه له مونږ سره ټینګه شي او برابره شي. خو به هرحال ګران لیدونکو راځو دې ته یو یادونه تاسو ته بیا کومه ګران لیدونکو چې دا پښتو رادیو تلویزیون دارالافتا خپرونه ده. که غواړئ چې تاسو له مونږ سره دینی پوښتنې شریکې کړئ او مطرحې کړئ، نو زمونږ د تلویزیون په شیشه باندې د مونږ د تلیفون شمیره معلومیږي. په دغه شمیره مونږ ته سره تاسو اړیکه ونیسئ. ګران لیدونکو دا دارالافتا خپرونه ده، دینی پوښتنه کولی شئ. لله الحمد مونږ او تاسو مسلمانانی او خامخا یوه ستونزه څوک ولري نو کولی شئ چې تاسو او هغه چا سره مخامخ نشئ کولی، نو د تلویزیون په سکرین باندې زمونږ نمبر معلومیږي. په دغه نمبر مونږ سره اړیکه ونیسئ، بس مونږ به درته جواب درکو. خو بهرحال راځو دې ته چې مسله دی موسی سلیمان علی نبی علیه الصلاة والسلام و سلیمان علیه الصلاة والسلام په دې وخت کې یو د مخلوقاتو ته وویل چې د ده هم ډېر تابع وو، لکه پیریان، دیوان او داسې نور ډېر مخلوقات د ده تابع وو. او هغوی ته یې ویلې چې بس تاسو بس دا خوراکي شیان راوړئ او څه دیګونه باندې کړي. تقریبا درې میاشتې مسلسل دا بس دا د خوراکي انتظامات برابرېدل او دا بس دا شیونه پخېدل او راتلل او ایښودل کېده، او دا هر قسمه شیونه دوی راوړل او هر قسمه مخلوقاتو شیونه یې راوړل. دومره دی
د اندازې په حساب باندې دومره ځای استارخان خور شو لکه د کابل ښار نه واخله او تر کراچۍ پورې یا تر هندوستان باډره پورې دومره منطقې پورې دا د استارخان خور شو او په دې کې هر قسمه شاینه کې خودل شو او د هر قسمه شاینو خوراک او شیان بس سلیمان علیه السلام برابر کړ. الله رب الجلال ته ویل چې الٰه رب العالمین ما خو وکول شو چې اوڅه شیان می برابر کړل او که خوراکی می خوراک می برابر ک که تاسو وکاو غواړی چې د مخپلو حیوانات مخپلو مخلوقات ته امر وکي چې هغه راسی او د دې خوراک وکوي نو الله رب الجلال و سلیمان علیه السلام ته ویل چې ته سلیمان علیه السلام کم مخلوق ته غواړی چې ته زما چې ته سر کې ډوډۍ ورکې آیا د وچې تا که د بهر تا؟ نو سلیمان علیه السلام دا فکر وکړ چې دغه د بهر چې دی دا کې خو به داسې کم شیان وي لکه یو څو میان به وي داسې بعضې شیونه به وي او هغه به راجګ سي او هغه به لږ لږ خوراک وکړي او نور به ځي بیا به نو دا د ځمکې مخلوقاتو سره به بیا سره راکاږو. نو موسی علیه سلیمان علیه السلام ورته وویل چې بس الهی رب العالمین دغه د لمدې د بحر حیواناتو ته د امر وکوه چې هغه راسي. په دې کې وایي د بحر نه یو مایی راووته او دا دسترخوان په کوسر باندې خوله کېښوده د بر سر نه یې ټول همداسې وڅټل په یو وار باندې. نو وایي سلیمان علیه السلام حیران ودرېده ورته وویل چې سلیمان علیه السلام تا زما په رزق کې نن لغته واله الله رب الجلال ما ته د ورځې درې دغه سي مړۍ برابرې کړې زه ورځ کې درې دغه سي مړۍ کوم او نن ما ته الله رب الجلال ویل چې زما د خوانه نن تخلاص او تا ته صرف سلیمان علیه السلام ډوډۍ کړې ده. نو ما ویل چې زه خو سلیمان علیه السلام به ډېر شیونه پخ کړي نو هغه چې زه راووتمه چې ګورمه ستا دومره شی و چې هغه زما صرف یوه مړۍ شوه لیکن دوه مړۍ زما نور هم کلنګ و چې الله به ماته راکولې یعنې ستا دغه خوراک چې درې میاشتې تا دا تیاری نیولی و دېنه دوه چنده نور خوراک هم زما په ورځ کې حواله دی او الله رب الجلال یې ماته راکوي. سبحان الله دا د الله نظام دی د الله قدرت او د الله شان دی. الله رب الجلال د ټولو مخلوقاتو رازق او پیدا کون کې دی الله پیدا کړی دی او الله رزق ورکوي. تاسو وګورئ ګرانو لیدونکو چې په هر ځای کې وګورو داسې یو مخلوق یو زناور په هغې کې را پیدا کېږي. ګورو ځمکه موږ کنده کوو کنده کوو یا څوک تاباسي یا څنګه څه شی تقریبا لس متره اته متره لاندې موږ کته شو هلته چې ګورو یو چونګکه یو شی پکې راووځي نو آیا دې ته رزق څوک ورکوي؟ په دغه ځای کې دا تر او تازه او روښانه ژوندی د ته رزق څوک ورکوي؟ د موسی علیه السلام په زمانه کې چې کله موسی علیه السلام امسا باندې کومه تیږه ووهله او له هغې تیږې نه چینجی ګوري چې منځ کې چینجی و او په ژمي کې ورباندې خوله کې تکه شنه پاڼه نیولې وه نو دې ته رزق څوک ورکوي؟ دا پروردګار ورکوي. ګرانو لیدونکو د دې د تا د دغه ملګري چې دی غریب ده دی وایي او د ده د منصوبه بندۍ دپاره یعنی د ماشومانو بندېدو په خاطر باندې کومه دوا دی وخوري وایي دی غریب ده نو دا څنګه دی؟ دا هیڅ امکان نه لري چې دی دته به الله رزق نه ورکوي او داسې به وي چې د ده په اولاده کې به کوم مخلوق پیدا شي د ده په اولاده کې به کوم ماشوم پیدا شي د ده د برکته به الله رب الجلال د ده رزق فراخه کړي او په دې نوم باندې د دوا بندېدل دا حرام دي دا ناروا دي ګناه کبیره ده. نبی علیه السلام فرمایي وتناکحوا وتوالدوا نکاحګانې کوي او بچی زیږوي د بچی خدای یو ډېر لوی نعمت دی. دا خو ګورئ ګران لیدونکو که ته یو سړی په کور کې ښه ته به څه وکړي دغه یو سړی به کور ته شي سارا ته به شي خو که ستا زمونږ زلمیان سو او پنځه او شپږ اووه اته زمن دي وو هم دا به بیا راګټي که نه در ته او ته به بس قرار کور کې ناستې و چې اته زمن دي در ته لس لس زره روپۍ را وړم نو دغه به اتیا زره روپۍ شو د میاشتې اتیا زره روپۍ بس د تا بس په دې باندې ته به بیا څه کوې دا د دنیا پیسې دي تا ته به را روانې هېڅ مشکل به دې نه وي چې هغه غریبي کوي مزدوري کوي هم تا ته به دومره پیسې را پیدا کوي چې هغه خپل مشکل به دې پرې حلېږي. نو ګران لیدونکو همدغه رنګ یې لورګانې دي چې کله بس پېغله شوه دفتن یې واده کورې کړه بس تا نه به یې هر څه بېغمی
او چې وړه خوا چې مړه دو درې کلو پورې خو وړه ماشوم هغه څه خوري ده که خوریم ده چې کم شی خوري بس بعد هغې نه بس بیا دوه درې کاله نور ساتل په کار دي نو چې ماته نه لسو کلو شوه بس ورکه او بس یو خو به یا دا وي چې تا به دعاګویه ډېر وي په دنیا کې دعاګانې به درته کوي زوم به د دعا درته کوي خو دغه لور به د دعا درته کوي که زوی دې وي زمن به درته دعا کوي په دې زمنو کې به د یو څوک داسې وي چې هغه د قرآن عظیم شان زده کړه وکړي تا پسې به تلاوت کوي دا خو ډېرې مسلې دي ډېر کار دی په دې کې خو د الله هر کار چې دی دا بې حکمت نه دی هر کار د حکمت نه ډک دی ګران لیدونکو دا ګوري دې کې باید سړی ډېر احتیاط وکوي او د احتیاط نه کار واخلي که داسې وي چې یو زنانه ډېره ستونزه ولري مشکلات ولري د مشکل د وجې نه دا ونه شي کولی چې دا هغه خپل بچي وزېږي ډاکټر ورته وایي که ته نور بچي وزېږوې کېدای شي ستا ستونزه داسې شي چې هغه مثلا ته د مرګ سره مخامخ شي یا درته ډېر زیات تکلیف پیدا شي یا هر وارې پې باندې اپرېشن کېږي نو بیا دا یو ستونزه ده دا بیا مشکل لري نو دې نه باید بیا صرف نظر شي او دې کې بیا که دوا اخري هم پروا نه کوي او د دې لپاره دوا استعمالول چې دا ولاد ما بچین زه دې ته به روزي څوک ورکوي سبحان الله دا خو ډېره سخته خبره ده دا خو ډېره ګرانه خبره ده او ګرانه وروره اسرائیل وروره د تا دې ملګري ته به ووایې او زما دا ټولې خبرې به ورته وکوې او دا ټول وینا به ورته وکوي او چې رازق پروردگار ده او رزق ورکوونکې الله رب الجلال دی الله رب الجلال فرمایي چې تاسو کله مونځ د جمعې وکاوه نو کله اذان واورېده نو د جمعې د لمانځه نو تاسو جمعې مانځه ته لاړ شئ فاسعوا الی ذکر الله وذروا البیع بیع او شراب پرېږدئ اخیستل او خرڅېدل پرېږدئ تاسو لاړ شئ مانځه ته مونځ وکوئ او بیا وای چې کلم مونږ وکاو بیا نو فنت شروع فی الارض خوارش تاسو بیا په خزمکه کې او بیا نو خپل رزق د پاره تف او تلاش کوي والله خیر الرازقین الله رب الجلال بیا ډیر خیر رزق ورسون کړي خلکو ته الله رب الجلال بیا رزق ورسوي خلکو ته او روزي ورسوي الله رب الجلال خلکو ته دا د رحمان او رحیم په دواړو کلمو کې مانا دا چې راځي چې الرحمن الله ډیر زیات مهربانه ده په دې دنیا په مؤمنانو هم په کافرانو یعنی الله رب الجلال په دې دنیا باندې مؤمنانو باندې مهربانه ده په کفارو هم مهربانه ده یعنی رزق مسلمانانو ته هم ورکوي کفارو ته هم ورکوي دواړو ته روزي ورسوي او رزق ورسوي رزق خوري دوی تر څو وخت پورې چې دوی په دې دنیا کې اوسېږي الله رب الجلال دواړو ته رزق ورکوي په دواړو مهربانه ده یعنی دا رحمان چې د صفت عام دی یعنی په کفارو په مسلمانانو به الله مهربانه وي رزق ورکوي او الرحیم الله ډیر زیات مهربانه دی په هغې دنیا په مؤمنانو نه په کافرانو بیا به نو صرف یو وازې یو وازې به په مسلمانانو باندې مهربانه وي او بیا به په کفارو نه وي بیا به نو مسلمانانو ته الله رزق ورکوي جنت ته به لیږي رحم به پې کوي په مهربانه به وي د یو ګناه به ورته عفه کېږي یعنی ورته عفه کوي به الله رب الجلال خو ډېر غفور رحیم ذات دی او دغه رنګې بیا دا کفارو ته بیا دا شی نشته هغه به جهنم کې غورځېږي تکلیفونه زحمتونه دا بیا د کفارو په غاړه دي او الله رب الجلال به هغوی ته دا سزا ورکوي بخښنه غواړو یو اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم په ډېرې بخښنې سره چې د دې ورور اړیکه هم قطع شوله نه پوهېږم چې څه ستونزه ده خو خدای دې وکړي چې د دې دا ستونزه حل شي خو به هر حال ګران لیدونکو خدای دې وکړي چې د بعضی لیدونکو دې موږ سره چې هغوی دغه څه ستونزه پیدا کیږي چې د هغوی اړیکه قطع شي خو به هر حال ګران لیدونکو رزق پروردگار رازق دی او رزق ورسوونکی دی او دا به ټولو مؤمنانو مسلمانانو ته په هغې دنیا کې رزق ورکوي او رزق به ورسوي او په دې دنیا به صرفاً مسلمانانو ته تنها په هغې دنیا کې رزق ورکوي خو په دې دنیا به دنیا په دې دنیا باندې مسلمانانو کافرانو عامو ته الله رب الجلال
بس روزی ورکوی او ورسیگی ځکه رحیم کلیم رحمان کلمه د عامه ده او دا ټولو ته الله رب الجلال رزق ورسوي. راځو دې تګرام لیدونکو چې په دې نوم باندې د اولاد باندې دل د حرام دي د ناروا دي. یو کال داسې و چې د پاکستان په علاقو کې په دې باره کې ډېر زیات همدغسې یو خبرې وې بالخصوص د اولاد د بندېدو په خاطر باندې هلته نوې نوې دا دواګانې راوتلې وې. نو په دې باره کې خلکو ته ستونزه هم ډېره وه مشکل هم ډېر وه او سره سره له دې نه چې په هغې کې عامو خلکو همداسې ځکه چې هغوی ورباندې یو نوم داسې کېښوده چې وړکۍ کورنۍ او زندگی آسانه یعنی کما ټوټه خاندان زندگی آسان دوی داسې به یو کلمه ورکوله چې لک خاندان او دغه زندگی آسانه لیکن دا ډیره غلطه خبره وه. همداسې مونږ لی پیژاند یو سړی په پیښور ښار کې او هغه وای درې بچیان درلود او هغه درې بچیان چې و د ویلې چې بس دا درې بچیان ډېر دي نو دا بس نور به دومره څه کوو چې دومره ډېر به زیږو. نو هغوی وایي دوا وخوړه چې کله یې دوا وخوړه نو چې څو ورځې تېرېدي یو زوی مړ شو چې څو ورځې تېرېدي بل زوی مړ شو چې یو څو ورځې تېرېدي بل زوی مړ شو درې وړو زمونونه الله خلاص کړه. بیا نو چې کله دای وایي ته او هغه ډاکټر ته خپل بچیان معایناتو ته بوتله چې زمونږ دغسې ستونزه ده که خدای مونږ ته بچي را کړي نو هغوی ورته وویلې چې صاحب د دې هغه د ماشومانو ځای له منځه تللی او هغه دې دوا خوړلې ده. نو دا بیا دواړو لاسونه ټکول وارتې پارتې نه خطاو نو دا یوه ستونزه ده دا یو مشکلات دي دا د خدای په خدایي کې لاسوهنه ده. نبی علیه الصلاة والسلام موایي چې د قیامت په ورځ باندې زه فخر کوم چې خدایه وګوره زما څومره ډېر امت ته او څومره ډېر امت زه لرمه خدای او دا هغه په افتخار کوي بیا دا د افتخار ځای دی مسلمانانو بیا په دې باندې نبی علیه الصلاة والسلام د قیامت په ورځ باندې په افتخار کوي چې یا الله زه وګوره زما څومره ډېر امت ته او الله دې دا امت نورم زیات کړي الله دې دا امت نورم زیات کړي ځکه چې باید خلک دوه درې ودونه وکوي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امت زیات شي د نبی علیه الصلاة والسلام امت زیات شي او بل دا چې ګرانو لیدونکو چې د دنیا کفار وګوري هغوی څه رقم کارونه د اسلام دپاره کوشش کوي چې دا مسلمانان څنګه په کومه طریقه باندې یو خدا چې د دوی عقیده خرابه کړي یو بله دا چې د دوی ذهنونه خراب کړي او بله دا چې دوی هغه څنګه کم کړي دا اوس وګوره د یو لوی مشکل دا منځته راغلی دی چې په دغه مشکل باندې مسلمانان کمیږي. بښنه غواړو دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. په ډېرې بښنې سره چې زمونږ د دې ورور اړیکه هم قطع شوله او خدای دې وکړي چې د بیا له مونږ سره اړیکه ټینګه کړي. خو به هر حال راځو دې ته چې د دنیا د نړۍ کفار په دې باندې کوشش کوي چې مونږ دا مسلمانان څنګه کم کړو د کم درک نه دوی کم شي د کم درک نه دوی مثلا اولاد ونه شي د کم درک نه دوی مثلا هغه نورې ستونزې څنګه را کمې کړو او د دوی دا مشکلات ډېر داسې غواړي چې دوی یو طریقې باندې یو ستونزه ورته جوړه کړي. نو دا یو حرام کار دی دا یو ناروا کار دی بس باید مسلمانان د هغوی سره مجادله جهاد وکوي د هرې خبرې نه باید مونږ او تاسې مقایسه کړو او د اسلام سره یې وتلو که اسلام سره یوې خبرې ټکر درلوده باید هغه بالکل صرف نظر شو د هغې باید مونږ دفاع وکړو او چې کم کار د اسلام سره ټکر نه درلوده باید د هغې نه استفاده وکړو د هغې نه مونږ ګټه واخلو. نو راځو دې ته ګران لیدونکو چې بښنه غواړو دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. غږ دې راځي ګرانه پوښتنه دې وکوه. زمونږ غږ اورې اورم راځي غږ دې پوښتنه دې وکوه ګرانه. وایم ستا غږ راځي پوښتنه دې وکوه ګرانه. د دې نه پوهېږم چې څه ستونزه ده او د تلیفون د دې لیدونکو زمونږ قطع کېږي او دا نو عامه ستونزه ده الله دې وکړي چې دا نو دا به نو یو مخابراتي مشکل وي ستونزه وي خو بیا هم
اسرائیل ورورا دومره بدر تو وای ما چې دا دومره خبرې چې وکړلې او خاص دي تا دي د ملګری په خاطر باندې او چې دا ناوړه عمل دی ناروا عمل دی دینه باید صرف نظر شي او دې ته باید داسې ونه وای چې نورم ته تشویق کړي چې ورته ځه پروانه کوي ته دا دوا وخوره او که داسې وي چې د اولاد د زنانه مشکلې وي یا زنانه کمزوري وي یا یو څه بل مشکل ولري او ډاکټر ورته وایي که چېرته ته دا کار وکړي یعنی که چېرته ته اولاد وزېږوې هغه زنانه ته یې وایي ته به له مرګ سره مخامخ شې یا به درته دا ستونزه پیدا شي نو بیا خیر دوا خوړلی شي خو د اولاد د دې په خاطر باندې بندېدل د دوا د اولاد چې سړی دوا وخوري چې اولاد مې بند شي په خاطر د دې باندې چې یاره دې ته به ډوډۍ څوک ورکوي دې ته به جامه او لباس څوک ورکوي دا ډېره غلطه خبره ده. موږ باور په خدای لرو، موږ ایمان په خدای لرو، موږ عقیده په خدای لرو. رازقم پروردگار دی، ساتونکی هم پروردگار دی، روزی ورکونکی هم پروردگار دی او دې ته ژوند هم د پروردگار ورکوي. د دې هر څه انتظام الله وکوي، هیڅ مشکل نشته. او په دې نوم باندې ورته که بال له دینه تا داسې اقدام وکړو نو دا به ستا بیا خپل مجرمت وي او خپله سزا به دې وي، خپله ګناه به دې وي. راځو دې ته چې غلام نبی د پکتیکا ورور نه موږ سره اړیکه نیولې وه. دی وایي چې زه یو سړی موټر پلورنځی ولري، یعنی بارګین ولري، او په دې بارګین کې بیا دی خپل موټر هم خرڅوي او دغو موټرو نه کمیشن اخیستل څنګه دي چې یو سړی بیا له دې نه خپله کمیشن هم واخلي. ګران وروره، دا جایز ده ځکه چې کمیشن اخیستل پروا نه کوي، دا اخیستلی شي. خو زما په نظر باندې ښه خبره دا ده چې موټر دیم خپل ده او بارګین دیم خپل ده او په دې کې کمیشن په موټر باندې خیر 15,000 موټر جیک خرڅ کړ اس کمیشن مته اخلا ښه خبره بداوي. یعنی موټر 15,000 جیک خرڅ کړ یا 6,000 یا 10,000 بیا هم کته وای چې نه هغه سي مانه څوک اخلي نه موټر نه اخلي او زه حتما باید کمیشن واخلم، نو بیا هم کمیشن اخیستلی سي. دې کې کوم مشکل نشته، خو هغه سړی ته دوکه باید سړی ورنه کړي. داسې دوکه چې ته ورته وایي چې بارګین پردی ده او دا څنګه ده، بس پردی او خپلې څه کوي. خو ورته وایه چې یاره د زمونږ اصول دا دي، د بارګین اصول دي چې هغه کمیشن باید مونږه ورکو. د دې خو دا خو دا معلومه خبره ده چې اصول دي چې کمیشن غواړي اخیستل کېږي، او خو دوکه به چاته نه ورکوي. دروغ به هم نه ورته وایه چې ولا دا بارګین پردی ده او دا څنګه ده او دا څنګه نه دی. که زړه دې شو او ترنه اخیسته دي نو ترنه اخیستلی شي، دې کې مشکل نشته. خو ښه خبره دا ده، ما درته وویل که 15 روپۍ یا 15,000 دا موټر پی جیک خرڅ کړي او هیڅ ترنه کمیشن وانخلي. او بل دا چې غلام نبی وروره، د یو سړي که بارګین خپل وي او دای که خو بیا نور هم د شهرت کیږي، د نور هم شهرت کیږي چې بس هغه موټر هم پکې خپل خرڅوي، یعنی بیا کېدای شي نور خلک ورته ډیر راشي، نو د خپل هغه په خاطر باندې هم امکان لري چې ته بیا مراجعین ډیر ولري. خو بیا هم د هغه په خاطر درته وایم چې د اسلام د نگاهه دې کې کومه ستونزه نشته او ته کمیشن اخیستلی سي. ګران لیدونکو، زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته ورسېده. له بلې خپرونې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارو. زموږ د تخنیکي همکارانو نه موږ سره چا اړیکې نیولې، د ټولو نه ډیره مننه کوو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.